دا یاد لرئ چې دا څومره عبادتونه دي مونږ یې کوو، که مونځ دی، که روژه ده، زکات دی، حج دی، دا څومره عبادتونه دي، دا رب سره د محبت علامتي اظهار دی. تاسو به اوس وایئ چې دا څنګه؟ داسې تاسو که وګورئ په عام ژوند کې چې کله زه د شعور سترګې کولو کوم، زه خپل پلار په خپل شعور سره ما ته پته ولګي چې دا مې والد صاحب دی، نو دننه یو فطري خبره، دننه جذبات پیدا کېږي، دننه جذبات پیدا شي هغه پلار سره. اوس دا جذبات اظهار غواړي، او چې کله دا اظهار وکړي شي نو یو عملی پریکټیکل صورت مخې ته راشي. چې کله پلار راشي زه ودرېږم، د پلار نه مخکې نظم احترام یې کوم، د استاد نه مخکې نظم احترام یې کوم، د مور نه مخکې نظم احترام یې کوم. دا هغه داسې دننه پروت دا جذبات و زما، هغه جذبات اظهار غوښته او هغه اظهار ما وکړ. دغه رنګ چې کله انسان په دې خبر باندې پوه شي چې د کائنات یو خالق پکار دی، دا کائنات مخلوق دی، کله زما دا شعور دا فیصله وکړله ما په دې کائنات باندې غور او فکر وکړو، ما په دې اجزا باندې غور او فکر وکړو، زه په دې خبره ورسېدم، زه نه مطلب انسان په دې خبره ورسېده چې دا کائنات مخلوق دی، دې له یو خالق پکار. چې کله ما خالق وپېژنده دغه تم جذبات پیدا شي، د عبادت جذبات پیدا شي. دا مونږ چې دا ټیټیږو یا ښکته کېږو بره کېږو، زکات ورکوو، روژه کوو، دا د هغه علامتي اظهار مونږ رب سره کوو. دا خبره ستاسو یاد وي چې دا سمبولیک ایکسپریشن دی چې رب سره مونږ کوو. بیا په دې کې د ټولو عبادتونو کې تاسو وګورئ، محققین علما دا وایي، سار مې یو عالم اورېده هغه دا وایي چې دا حج بیا داسې یو عبادت دی چې دا ټول عبادتونه په دې کې را شامل شوي دي. لکه ټول عبادتونه لکه د خرچ حوالې سره هم دي، د تکلیف حوالې سره چې کوم په روژه کې هغه تکلیف وي بعضې څیزونو کې هغه هم هلته تاسو ته هغه یو رنګ میلاویږي، مونځ هسې هم هلته کېږي، چې څومره مشقتونه په دې نورو څیزونو کې دي هغه ټول هلته. دا داسې یو پیکیج دی، دا حج داسې یو عبادت دی، دا ټول څیزونه په دې کې میلاویږي. نو یاد لرئ چې کله په دې په مناسک باندې مونږ نه پوهوي، په دا به تش مناسک وي. لکه اوس فرض کړه زه قیام کوم ته د قیام په حقیقت باندې نه پوهوي، دا صرف بس جس قیام دی. د دې قیام شاته څه دي؟ د رکوع خو به صرف ټیټېدو ته وي، خو د دې رکوع شاته څه پراته دي؟ دې سجدې شاته څه دي؟ تا چې دا وضو کړله ځان دې پاک کړه، دې شاته څه دي؟ صرف رسم نه دی چې هسې بس ټیټېدل دي، ښکته کېدل دي، پورته کېدل دي، نه، دا داسې نه ده. دا ځکه زموږ په ټولنه کې خیر ځکه نه خورېږي، مونځونه مو خلکه کوي، حجونه مو خلکه کوي، ځکه تبدیلي نه راځي چې دې په دغه مناسک باندې شاته پونې چې دا زه ولې کوم، څه مسله ده. خو زه دا تپوس وکړي چې ځکه کوم چې الله ویلي دي، خو د دې شاته هغه فلسفه څه ده؟ الله تا نه په دې باندې غواړي څه، دغلته بیا مسله ده، دې چا پوه کړی نه دی یا د خپله کوشش نه دی کړی. حج په ټولو عبادتونو کې یو ډېر بهترین او د کمال نه ډک عبادت دی. که دا په صحیح طریقې سره وکړي شي، زه وایم چې زموږ هغه ملګري چې هغه حج ته پاره پروګرام یې دی یا اراده یې کړی دی یا ځي به، نو چې دا خبرې هغوی اوري څومره خلک دي، نو انشاءالله ډېره فایده به ورته وشي. د یاد لرئ چې دنیا ته موږ غور و فکر وکړو، دنیا څه شی دی؟ څوک درنه تپوس وکړي چې دنیا څه شی دی؟ په یو لفظ کې که تاسو ووایئ دنیا یعنی ژوند شیطان سره د جنګ نوم دی. بس سمپل خبره دغه دی نه شروع شوې وه. سیدنا آدم علیه السلام هغه لغزش وشو، فازلهما الشیطان، هغه لغزش وشو، په هغې په نتیجه کې بیا دا مطلب دا دی چې زمونږ پیغمبر او زمونږ مور یعنی مور او پلار سیدنا آدم علیه السلام او حوا سلام علیه هغه د پلانټ ارض ته راغلل. اوس دلته بیا ابلیس دا خبره وکړه چې زه به چې کوم دی نو دا کار کومه، د په بچو کې به دا کار کومه، زما ضرورت په لګیا وي دغه کار به کوي، او چې څنګه هغوی نه جامې کوزې کړې وې، زه به د دې نسل نه جامې کوزوم، بې شرمه کوم به، ذلیله کوم به، په غلطه لار به یې لګوم، د ښي طرف نه به ورته راځم، د ګس طرف نه به ورته راځم، د مخې طرف نه به ورته راځم، د شا طرف نه به ورته راځم، بدلل به اخلم. الله پاک ورته لاس ته خلاص، زما چې کوم برګزیده زما بندیان دي او زه ورته ګران یم، زما پیغمبر ورته ګران دی، هغه ته نشي ګمراه کړی. صالحین خلک یا مؤمنان یې که ته ورته ډېر چلونو مولونو کې ستا په چال کې نه راځي، او بیا چې په دغه چال کې نه راځي نو الله پاک یو سکیم تیار کړ، د عباداتو یو پیکیج یې تیار کړ چې تاسو په دې ذریعې سره د شیطان خلاف جنگ کولی شئ. شیطان به راته یو څه وایي، شیطان به راته وایي چې دروغ ووایه، کم وتله، دا به راته وایي، خو ستا عبادات په تا کې به اوس تبدیلي راولي، دغه شیطان به راپرځی. ځکه چې موږ انټي بایوټیک ورکړو که نه، دننه بیا یو جنگ شروع شي، د جراثیمو سره دغه دوی یو جنگ کوي، نو که فرض که هغه دوی کامیاب نه موږ ووایو یاره صحیح دوی نه وه. پرې خبره پوه شوه تاسو؟ دغه رنګ زموږ هغه مونځ بیا هغه مونځ نه دی چې ته یې منې نه کړې، یاد لرې هغه مونځ نه دی، حج بیا حج یې به تا کې تبدیلي رانوستله. الله سبحانه وتعالی تبدیلي راولي، نو الله سبحانه وتعالی خبره بالکل درسته ده. ومن اصدق من الله قیلا، الله سبحانه وتعالی نه په خبر کې زیات څوک رښتیني څوک کېدی شي نشي کېدی.
مونږ په خپل دعوه کې په خپل کړو کې دروغجن. نو حج ځان پیش کول دي په مختصر الفاظو کې. حج ځان پیش کول دي، دا اقرار کول دي چې اے الله د شیطان خلاف ستا په ټیم کې شامل یم، جهاد ته روان یم، د سره به جنگ کوم، دې به زه راپرځوم، او د رحمان په ټیم کې شاملېږم، د ابلیس په ټیم کې نه شاملېږم. عباد الرحمن، عباد الشیطان نه جوړېږم، عباد الرحمن جوړېږم. او اوس دا حج د دغه د شیطان په مقابله کې تیارولو یو پروګرام دی په مختصر الفاظو کې. هر څه شی دی د شیطان خلاف ستا په باقی مانده ژوند کې دغه جنگ ته تا تیاری دی. پتا ته وایي چې کمو ته دروغ ووایه، زنا وکړه، شرک وکړه، بدعت وکړه، مختلف داسې غلط کارونه برته یادي، او ته به هغه نه کوې. پتا کې دا سیس ډیولپ کوي الله سبحانه وتعالی یا عبادت په دې سره. دا پتا کې حج رانه وستل نو څه فایده ونه شوه. حج په 8 تاریخ باندې شروع شي، ذوالحجې باندې شروع شي، د مینا طرف ته مونږ روان شو. دغلته شپه کېږي او دغلته ټوله شپه به دغلته تېرې، او دغلته چې کوم منځونه دي یاد ساتئ. د محققین علما دا قول دی، بعضې علما هم شته چې وایي پوره مونځ به کوې، خو زه دې ګروپ سره ولاړ یم، د دې سره اتفاق کوم چې قصر مونځ به کوې، ځکه دا تمثیل دی ته جنګ له راغلی. په جنګ کې هلکه قصر مونځ کوي. تاسو سورې نساء وګورئ که نه، مونځ کم شوی دی، قصر مونځ کوي، د خوف حالت دی. دا الله سبحانه وتعالی تیاری چې جنگ له راغلی پړاوډه یې اچولې دي، بال بچ ته پرېښودي، هر سره پرېښودل، زما په ټیم کې شامل شو، زه تاله ټریننګ در کوم د شیطان خلاف په جنګ کې. بیا د هغې نه پس په سبا له مونږ عرفات ته راشو، هلته خطبه وکړي شي، دغه د ظهر او د عصر منځونه یو ځای وکړي شي، دا یاد لرئ. او دغلته بیا وقوف عرفات ورته وایي، دغلته یو مقام دی هغې ته وایي جبل رحمت. جبل رحمت دغلته به رسول الله صلی الله علیه وسلم ودرېده یو شی بلا، او دعا او مناجات پې کول. په یو خاص دعا باندې اصرار په روایاتو کې نه دی راغلی، صرف دا مختلف دعاګانې هغه تاسو کولی شئ. او خدا پکې محققین علما دی وایي کو دا اظهار پکې وکړي چې اے ربه زما ما هر څه پرېښودل، تاله راغلیم، ستا په ټیم کې شاملېږم، ستا په کیمپ کې شاملېږم، د شیطان د ابلیس خلاف جنگ به ورسره کوم، نه پرېږدم، جنگ به ورسره راپرځوم به، زه په خبرو کې به نه راځم. بیا د ماښامې مونځ به دغلته نه کوې، بیا به راشي مزدلفې ته. مزدلفه کې د ماښامې او د ماسخوتن مونځ به یو ساعت یو ځای ته کوې، ټوله شپه به تېره شي، سهار به دغلته مونځ کې. بیا په سبا چې را به شي مینا ته چې راشي، دغلته به بیا ته اوس پروګرام تیاری، مطلب دا دی چې کاڼي به رالې او شیطان له به وزېده به دې یو باندې به خبرې کوو چې دې څه مطلب دی. چې کاڼي به رالې، دلته د خلکو ګپ جوړ کړو، څوک چپړې رالي، څوک بلا کاڼي راوالي، زیات نه زیات اوه بستا کافي دي، او یو مذاق غونته کې دې جوړ شي، څوک په چپړه گزار کړي، څوک په غټ غټو کاڼو گزار کړي، څوک بالینګ کوي. داسې بکواس دی، بې ادبي معافي، دا ښه طریقه نه ده، دا هسې خندا را حج پورې. بیا راغې نه پس دا چې ته کوې نو دې کې تو اظهار دی چې اے ربه زما ستا په کیمپ کې شامل شو. تا ویلي دا ویلي د عیسی علیه السلام په خولې باندې چې من انصاري الی الله، څوک دي د الله د دین نصرت دپاره څوک شته، د الله په کیمپ کې څوک شاملېږي. نه هغه ټایم چې کوم صحابه ورته ووایي د عیسی علیه السلام حواریین، هغه وایي مونږ وو که نه، مونږ درته دا پروګرام برابرو. په بدر کې دا صدا رسول الله صلی الله علیه وسلم لګولې ده. څوک د شیطان خلاف جنگ ته تیاری، د ګمراه خلکو خلاف جنگ ته تیاری یې، نو صحابه شامل شو، په احد کې شامل شو، په بدر کې شامل شو، په مختلفو غزوات کې شامل شو. دا اوس دا تمثیل دی، دا تمثیل دی، دا چې شیطانان دغه تړلی شوي ته ولي، دا شیطان ماته وایي چې کوموله دا زه ولم په دې کاڼي باندې، دا مردار دی، دې ماته وایي چې کم وتله، دې ماته وایي چې رور په کاڼي باندې وله، دې ماته وایي چې رور په کلاشینکوف باندې وله. دا هغه جذبات مړ کولي، دا سوچ پکې، دا به ویژوالایز کې. څوک دا ویژوالایز کوي؟ دغه خو بدقسمتي ده. دا هغه چې موږ من شرور انفسنا، زما په نفس کې چې کومه پلیتي ده، دا شیطان په حمله کوي. په دې دواړو باندې زه غزار کوم، دا خپل جذبات زه دلته ختموم، سرنډر کوم، زه جنګ له راغلی، دا الله په کیمپ کې شامل یم. دا د دې خبرې اظهار دی. خو چې موږ ایرپورټ باندې راشو نو تا څنګه شیطان په کاڼو ایستلی؟ تا شیطان په کاڼې نه دی ایستی چې ایرپورټ باندې راشي نو ټلیفون به زه وکړم، مجیب بھائی چوارې خو ده دغه نه راواله، د فردوس نه راواله، ټوپۍ موپۍ راواله، دلته خلکو ته بیا وایم دا مې د هغه ځای نه روي. د شیطان تا څنګه ایستې؟ تا شیطان نه دی مړ کړی، خفه کېږو به نو، ډېره بې ادبي ما خو هسې دی په زول سفر کړی. تا کې څه تبدیل رانله. حج دې ته و چې یو نوی ژوند تا ته میلو شي، نو دا ضروري خبره. بیا احرام څه شی دی؟ زینت نشته، د شهوت معاملې لرې. تاسو وګورئ که نه موږ دا څیزونه بالکل اخوا کړو، او یو دوه کپړې، نو جهاد لم چې خلک ځي نو ځان ته زینت نه کوي چې سپریم کوم، جهاد لازم سپری کوم، یا چې کوم دی نو زیات ویښته سموم، دا نه بس همداسې دغه رنګ. ای الله بیګ مې راواغېسته، ما دوه کپړې مې چولې دي د کفن په شان چې هغه جوړې نه دي، او روان یم، بچي مې پرېښودل، ستا په اثر مې پرېښودل او تاله راغلی. دا حج دی، دا یو تمثیل دی چې جنګ له راغلی.
په سبا بیا موږ قرباني کوو. دا قرباني څه شی دی؟ اوس خو میسج راشي، ابو مې وختي راته خبره کوله چې ماښام ماسخوتن میسج راشي چې داسې چلې. پخوا به خلکو قربانګاله تلل، نو قرباني څه شی دی؟ دا د حج منتهای کمال دی. ای رب زما زه خو راغلی یم ستا لپاره، ځان مې پیش کو، خو دا تمثیل دی کو ستا د دین د سربلندۍ لپاره دا خپله مرۍ د قربانو ذکر راغی، دقه شان مې راته ایښودي څنګه چې دا څاروی دی. دا تمثیل دی. دا داسې نه چې بس هسې غوښې خوړل دي یا چې کوم دي وینه تویول دي. ای ربه زما څنګه چې سیدنا ابراهیم علیه السلام خپل زوی د معبد ته وقف کړی، زم خپله راغلی یم د هغې د یاد دپاره. ملته ابیکم ابراهیم، زما د پلار نیکه دا کار کړی دی په دین کې، زما روحاني پلار نیکه دا کار کړی دی، زم د هغه څیز خراج تحسین ورته پیش کو او هغه په ځان کې راولم. هغوی خپل زوی پیش کړي معبد ته خدمت دپاره، ما خپل ځان خدمت ته پیش کو او شیطان په مرۍ مې چاړه راښکله. نو په دې کې زه اکثر ملګرو ته وایم چې دغه چاړه صرف داسې نه دي راښکلې، په دشمنۍ باندې چاړه راښکلې دي. دا ای ربه زما د لوږې نه به مړ شم خو حرام به نه خورم، حرام ولم په چاړه مې پرې راښکله، په دشمنۍ باندې مې چاړه راښکله، په نفرت باندې مې چاړه راښکله، په دې دشمنۍ باندې مې په بغض باندې په تشدد باندې مې چاړه راښکله، په خپل نفس باندې مې چاړه راښکله. هغه چې کوم ما کې من شرور انفسنا په هغې مې چاړه راښکله، او د بار نه چې را باندې کوم آوټ سایډر شیطان حمله کوي په هغه مې چاړه راښکله. او ستا په رنګ کې رنګ شو، ستا شم. دې ته وایي مسلم. استاد دې الله پاک وبخښي به دا خبره، دې ته وایي ځان سپارل، تا ته مې ځان وسپارل. او د هغې نه پس بیا سي مونږه نوکونه او د سر دا ویښته والو، د ښځې معمولي غونته کیسه والي او دا عام سړي چې کوم دوی ویښته کټ کي، دا څه تمثیل دی. زموږ خلک په دې نه پوهېږي، دې نه هم ګپ جوړ دی. دې مطلب دا دی چې پخوا په زمانه کې به دغه دور کې به چې کله به دوه ګروپس به که نه، دوه ګروپس به نو چې اوس مجیب بھائی زما په غلامۍ کې راغی، ټیک شو، یا زه ته په غلامۍ کې راغلم مثال په طور باندې، نو دوی به چلو که د چې کوم کمانډر به و که نه، د چې کوم کمانډر به هغه به ماله ویښته کټ کړل، کټا به یې کړم. دا به اظهار و چې فیاض مکمل سرنډر شو، د په ټیم کې شامل شو، بس ما خو او دې به دا خلکو ته پیغام ورکړي چې فیاض سرنډر شو، بس دی دې زما په کیمپ کې شامل شو، غلامي یې تسلیم کړه، دایمي غلامۍ کې زما راغی. الله سبحانه وتعالی په حج کې هغه شي تصور شامل کړه چې په تاسو کې دا تصور دی. نو اے انسانه ته چې دلته رالی د شیطان خلاف جنګ کې لبیک اللهم لبیک، نو اوس دلته چې دا ما ویښته واړه کړل که نه، الله سبحانه وتعالی په شان باندې په حضور باندې زه دا اعتراف کوم چې ای ربه زما ما خپل ځان په دایمي غلامۍ کې تا ته درکړم. زما خو څه چاهت نشته، څنګه چې زه سپی وم او مجیب بھائی دې مخالف کمانډر او زه گیر کړم، زما مرضي خو نه وه، ده راته وي هلته کېناستم، او چې راته وي هلته کېناستم، چې هلته ودرېږه، زما څه مرضي نه وه. او سمبولیک اظهار ما دا کړو چې زما په ویښته چا صحیح کړل، هلکه دا هغه کس ته چې دی ګیر کړی دی. نو دا چې کله پاکستان ته راشي موږ وایو هلکه هغه دا خو د الله غلامۍ کې راغی، دا خو الله په رنګ کې رنګ شوي دي، بس دا خو اوس هغه وي دود کا دله هوا. نو هغه بیا دغه وي چې موږ وایو چې حج سره ټول ګناهونه معاف کېږي، نو هغه دغه حاجي وي، ها هغه دغه حاجي وي. خو دلته خو چې راشي نو بس هغه خو بیا حاجي صاحب شي که نه، تاسو بیا پوهیږئ چې حاجي صاحب شي، چې حاجي صاحب شو بیا خو صحابه هغه حاجي صاحبان نه دي شوي، هغه هغوی حج کړی دی. there is a big difference. څوک حاجي شي او څوک حج وکړي. صحابه حج کړی دی، تابعینو حج کړی دی، ائمه حج کړی دی، صحابه حج کړی دی، انبیا حج کړی دی، او مونږه حاجیان، مونږ حاجیان. تاسو دې په خپل په دې زما په دې خبر باندې غور وکړئ. نو دغه بیا به عامې کپړې واچو، بیا چې کوم دی نو هغه استلام دا اصل کې تمثیل دی. په روایاتو کې راځي چې ید الله، ای الله تعالی راغلی، لبیک اللهم لبیک، او هر چکر کې چې استلام حجر اسود ته راسي استلام بکې. کو فرض کا د هغې د نږدې کولو وخت موقع ته میلو شو، ښکلولی شي یا لاس پرېښودی شي، ښه خبر ده قرآن کې نو رش جوړول نه دي پکار، بل لرې ځای نه به ته هغو کې دا سمبولیک ایکسپریشن دی د بیعت چې ای الله رالم تا له خواله رالم، تا زه غوښتم اللهم لبیک، زه ستا خواته رالم. یو سمبولیک او تمثیل دی، اوریجنل داسې تمثیل دی چې ستا خواله رالم او ستا په رنګ کې رنګ شم، صبغت الله د الله په رنګ کې رنګ شم. چې کومه د صفا مروه هغه چکرې دي نو هغه هم ډېر ضروري، هغه هم د هغه یاد د هغه سیدنا ابراهیم علیه السلام دغه قربانۍ او د هغه د زوی د قربانۍ یاد تازه کول دي، او اخري چکر په مروه باندې ختمېږي. انګل سره تاسو حج کوي، تاسو ډېر سوچ وکړئ څومره خوند به کوي چې په دې انګل سره وي. دا ما چېرته کوم انګل خو یو خو صرف رسم وي که نه، صرف رسم باندې کې نو بیا هغه فایده نه کېږي. داسې دا مونځ هم دي، تاسو په دې باندې سوچ کوئ چې رکوع مې وکړه دې څه مطلب دی، قیام مې وکړه دې څه مطلب دی. نو د دې خپل مطلبونه دي، خو بدقسمتي دا ده، بدمرغي دا ده چې مونږ پې غور نه دی کړی. دا حج دی چې تر هغه ځای نه راشي نو ته بیا چې کوم دی نو کمپلیټ انسان شي، بالکل بای ډیفالټ بالکل پاک شي. خو چې په دې انداز سره وشي چې ما خو اعلان جنګ هلته کړی او جنګ مې وګټه،
دلته چې راشم اوسه نو که زه دکاندار یم نو حرام به نه خرڅوم او حرامه ګټه مې به نه کوم، اوس به زه حلال ګټه کوم، بیا به زه ټیک شم. دې تصور سره کو فرض کا دا خبرې وکړي شي او په دې باندې عمل وکړي شي نو د حج تاسو وګورئ، حج یو ډېر بهترین تمثیل دی، اعلان جنگ دی د شیطان خلاف. وګوره شیطان موږ ته په اوس په لیټ شه خیر دی الکه دا فلان کې کار وکړه، دا فلان کې حرام کار وکړه، شیطان را باندې کوشش کوي موږ به کو حج هم کړي صحیح طریقې سره هم کړي، نه ما خو ته په کاڼ ویشته او شیطان سره د اعلان جنگ نوم دی دا دنیا هم دار نه. الله سبحانه وتعالی نه دعا ده چې کوم زموږ ملګری زی د حج کې د دې حج الله سبحانه وتعالی په خپل دربار کې قبول او منظور کړي، نو راځي چې د الله پرنګ کې رنگ شو او دا چې کوم د قربانۍ د فلسفه په دې باندې مونږ ځان پېکو، د حج د کوم فلسفه په دې باندې مونږ ځان پېکو. بارک الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم. آمين يا رب العالمين.